اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے دوستو بھائیو, اس وقت میں کلام کے قریبی علاقے میں دوستوں کے ساتھ آیا ہوا ہوں. یہاں پہ ہمارے بہت ہی خوبصورت بہت ہی نائس دوست سلمان یوسف زئی صاحب اس وقت میری اس ویڈیو میں کچھ نہ کچھ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے, اور یہاں پہ ایک ویڈیو اپلوڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے چینل پہ میں کچھ ویڈیو اپلوڈ کرنا چاہتا ہوں, جس کے لیے میں نے ان کو دعوت. سلمان یوسف زئی صاحب اپنے خیالات کا اپنے طریقے کے ساتھ یہاں پہ ویڈیو بنائیں گے, اور آج کی ویڈیو اگر آپ دوستوں کو پسند آئے تو اسے لائک کریں, دوستوں میں شیئر کریں, اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. دوستوں بھائیو, سلمان یوسف زئی صاحب کی ویڈیو بڑے غور سے سنیے گا اور ریمارکس لازمی دینا. السلام علیکم ملگر سنگ ایٹھے برابر ٹک ٹاک را طرف آگا درانا ٹول ملگری موجود تھی راغلی کالام تا تاسو بپور د کالام د سیند په غاړه باندې ولاړ یو. تاسو به په دې فوټیج کې تاسو ته ښکاري هم ګوري چې کوم روډ جام دی, ډېر زیات اوږده اوږده قطارونه دي. زه به صرف دومره ووایم چې دلته د کالام سیمې طرف ته چې دی سیلانیانو ډېره زیاته مخه کړې ده. هغه که ملکي سیلانیان دي او که غیر ملکي دي, ټول راغلي دي, او د سوات او د کالام د دغې یخو اوبو نه د یخو یخو هواګانو نه د نفترو په شان د لول ول غرونو چې دی هغو خوندونه او مزې اخلي. ټول ملګري راغلي وو. څوک چې هم دا پروګرام ګوري هغې ملګرو ته ویم تاسو چېرته هم راشئ, سوات ته د کالام ویزټ خامخا وکړئ, کالام ته راشئ, مدین, بحرین, ددین علاوه په سوات کې ډېر زیات ښکلي ښکلي ځایونه دي. مرغزار دی, ملم جبه ده, میادم دی, ډېر ښایسته ښایسته سیمې دي. ګبین جبه ده پکې ټولو ته تقریبا روډونه تیار شوي دي. د کالام او ملم جبه روډ سپیشل تیار شوی د سیلانیانو دپاره. ټولو ته د سوات د اولس د طرف نه ټولو سیلانیانو ته ملکي او غیر ملکي ټولو ته دعوت ورکوو چې سوات ته راشي او د سوات د دغه خوندورو نظارونه چې دی خوندونه واخلي. بابا سر کې نیمه په نو کور کې تر ته دی بابا دې ته سره مو یې تا زما فوټو کولا لې تا فوټو بدل ته راځي کنه. ها دې کې با سنوم سره بابا شامدار. بابا عمر دې سنده دې عمر تقریبا بیا کاله مې بیا کاله ای سب دره تو وای دلتا دا رش هر پیر دې سي کنه سي په دې سي نه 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 دې دا اختر کې دا وایو بالکل ماما خدای خوشحاله کا خدای بنجول کی برکت کتون کو دا یو بابا په دې کوله باندې دې سره روان وو. موږ ویل دې بابا سره بګې په شتو ولګو او یا کال عمر سپین ډک سپین ډکی چې د سپین ډکو نه الله تعالی له حیا ورسي د دې سیمې خلک چې ټول پورې غرونو کې رانه تاسو به ګورئ دا کچه کچه کورونه جوړ کړي دي او په دې کې د خپل ژوند ورځې شپې چې دی هغه سبا کوي. زه تاسو یو ځل بیا هم ویم, څوک چې موږ ګوري نو تاسو یو ځل ضرور سواد ته راشئ او د سواد د کالام د سیمې د دې د یخو اوبو او د نفترو په شان د لوړ لوړ غرونو چې دی خوندونه او مزې واخلئ.